السلام علیکم زه فواد باچا نننې لاب چې زمونږ دی هغې کې مونږ استعمالو TightVNC چې دی دا څه شی دی دا ګوره مونږ به یو د دې کالي لینکس چې زمونږ سره د بیکګراؤنډ کې دی دا کالي لینکس چې کوم دی دی مونږ د دې په تھرو باندې مونږ دا کوم دا اوپن سورس وینډو چې کومه ده مطلب دا چې که وینډو ایکس پی که وینډو 7 وي که 10 وي 11 وي او که 20 چې خلک وایي 20 اوري وینډوز 10 وي که 11 وي نو 20 نشته باندې نو دا موږ به اکسس کوو دا به څنګه کوو ګوره خلک یوز کوي زوم یا ټیم ویور شو یا داسې نور ګو ټو میټینګ شو یا داسې نور غټ غټ سافټویر دي چې د هغې په تھرو باندې ریموټ ډیسکټاپ آپشن چې دی هغه اویلیبل کېږي خو دلته چې دی نو دلته به موږ هېڅ کار کوو چې موږ به دا TightVNC چې کوم دی دی موږ استعمالوو د دې په تھرو باندې موږ دا ورېږه چې شو چې را دې خو یې کوم تاسو پته ولګي د دې په تھرو باندې موږ تاسو ته دا ښیو چې یاره د ډیسکټاپ به موږ څنګه کنټرول کوو دا یو ټول چې کوم دی دا فایروال چې کوم دی هغه مطلب چې دی هغه یا کمپرومایز کوي یا بایپاس کوي دا ټول چې کوم دی دا یوز کېږي دا سکل چې کوم دی دا هیکرز هم یوز کوي او پین ټیسټر چې دی هغه هم یوز کوي کوشش دا کوي یاره چې موږ څنګه دا فایروال چې دی دا بایپاس کو او موږ د انفارمیشن دا بل ډیسکټاپ چې کوم دی هغې ته موږ اکسس وکړو ډېر نوجوانان داسې دي چې هغه وایي یاره ته خو په بیک اینډ باندې اکسس کوي یو شي دا خو دا موږ څنګه داسې طریقه باندې وکړو چې هغه موږ ته تقریبا چې موږ دا ډیسکټاپ هم وینو نو دا چې دی دا ریموټ ډیسکټاپ ورژن دی او دې په تھرو باندې موږ اوس تاسو ته ښیو چې یاره څنګه اکسس چې دی هغه کول پکار دي او څنګه کېږي نو راځئ چې موږ شروع وکړو نو موږ به اولنی کار کوو چې موږ به د TightVNC استعمالوو او بیا به ریورسینګ VNC کنیکشن به یې کوو ښه نو د ټول نه مخکې زه راشم کریډنشل وګورم ما سره کریډنشل چې کوم ځای کې وو ښه دا دی دې نه موږ پاسورډ وکړو موږ سره لاګین شو موږ د کالي نظام لاړ شو دا دوه زموږ سره مطلب دا دی چې لاګین به وشي ښه اوس دلته موږ په دې اوپن سورس چې کوم دی موږ راځو وکړو دلته موږ هېڅ کار وکړو چې دلته موږ وایي چې سیډو او پاسورډ چې کوم دی زموږ سره وو پاسورډ موږ ورکوله موږ به هېڅ کار وکړو موږ به VNC چې کوم دی هغه به موږ سټارټ کړو server دی زموږ سره سټارټ شو دی به اوس لږ ټایم والي دی به سټارټ شي موږ سره به اوس لیست موږ راوړو چې VNC server list وماله چې کله تاسو لیست راو بس هغې نه مخکې ډیش پکاري ډیش چې دی دا ډیفاین کوي چې ستاسو څه ته ضرورت دی څه مطلب دی څه غواړئ اوس مونږ کالي لینکس رالو کالي لینکس کې دلته به مونږ ویور وو VNC WIEWER نو V مونږ ویور وو ویور کې مونږ اوس دلته د IP اډرس زموږ سره چې کوم دی دا مونږ وو د دې 168 د دې اوپن باکس د اډرس چې کوم دی د دې اوپن سورس د اډرس چې دا موږ ورکوو ښه باید هیکر او پین ټیسټر چې هغو سره IP اډرس الرډي هغه ریکانسنس چې هغو کم کړی باید کې الرډي هغو IP اډرس د هغې مشین راغستی او د هغې په تھرو باندې بیا هغه چې دی مشین ته اکسس کوي نو زموږ سره چې دی پاسورډ و نو په دې کې دې ملګری شو اوس په تاسو وایي چې یاره زموږ سره د پاسورډ کوم ځای نه راغی غلط کړی مې دی صحیح شو دی اوس ګوره اکسس وکړو دی اوس پاسورډ چې دی هغه د سوشل انجینیرینګ په تھرو باندې کېږي چې سو یې نو موږ به هېڅ کار وکړو چې موږ به دا پروسس چې اوس کوم دی دی موږ کیل کړو د دې نه ختم یې کړو دی موږ اوس ریورس لغه کوو ښه اکسس کوو VNC دا موږ تاسو ډیمانسټریټ کوو چې یاره دا کار کوي او که نه کوي نو کار کوي موږ به پروسس کیل کوو نه دغه پروسس زموږ څخه دې خوا چې دی هغه کیل شو نو اوس به بیا موږ واپس راشو موږ به راشو واپس بیا د
کال یې ده VNC شو VIWER lesson 0 دی اوس لیسن کیږي دی اوس ګوري دی خوا چې یاره مونږ څه داسې انفارمیشن چې کوم دي هغه راوباسو مونږ به واپس راشو دلته دی وایس مارکس CD USR دی ګوره ښه یوزر چې دی نو هغه مونږ شارټ کټ کې دلته لګولی نو چې لاړ شي مونږ دلته ووایو چې ډاټ backward X11 VNC connect 192.168.9 to port 550 اینې د اوس کنیکشن اسټابلیش کوي د دوانو په منځ کې ګورو چې دا اوس ګوره فایروال چې په منځ کې و او هغه ډېر زیات صحیح کانفیګر شوی و just so you know what gonna happen most likely کېدای شي تاسې اکسس ونه کوي خو په دې په ترو باندې دا ټول چې دا ډېر پخوانی ټول دی نن سبا ټیسي ټولز راوتي د دې په مقابله کې ام telling you چې هغه د دې نیکونه دي نیکونه پوه شوې دی اوس ګوره ښه باقاعده اسټابلیش کېږي اوس یې چلو شو زموږ سره هلته ګوره سکرین چې دی هغه شیر شو ګوره دوست ها اوس ګورئ جز نه لاړو یعنې اوس دلته موږ په دې اوپن باکس کې د هغه کال لینکس کې ښه باقاعده د دې اکسس کېږي اوس ګوره کال لینکس کې موږ هر څه کولی شو په دې باکس کې دننه دې باکس کې دننه موږ لګیا یو چې شو یار ښه باقاعده تو وینډو کولا وهلی شي تو انفارمیشن هم کتلی شي نه یا بل سیټ ته ګوره ښه باقاعده کتلی کېږي د زموږ سره ښه باقاعده دلته اوس د کالي لینکس نه چې کوم دی ریموټ ډیسکټاپ چې دی نو هغه دې ته وشو وایس ورسا خو ریموټ ډیسکټاپ زموږ اوس دې ته وشو او زموږ د اوپن سورس دا وینډو چې کومه ده دا کله دا وینډو 7 که 10 که 11 که وټ ایور دا وینډو وه پین ټیسټر چې کوم دی هیکر چې کوم دی د کالي لینکس نه هغه ښه باقاعده سکسسفولي هغه واچ کوي دا کس اوس که دا کس دی هغه لاړ شي فایرفاکس چې کوم دی هغه کولاو کوي فایرفاکس کولاو کو وټ ایور څه چې کولاوي په دغه کې نو هغه به ټول انفارمیشن چې کوم دی هغه به دې سیټ ته راځي او دا هیکر چې کوم دی د سره فل اکسس چې کوم دی هغه ورسره وشو نو زه امید کوم چې تاسو پوه شوئ چې یاره زموږ سره دلته دا ټول چې کوم دی دا TightVNC خلک وایي یاره وایي دغه ورکوي د یو آر ال وایي په دې ویډیو کې دننه ورکوي یا ډسکرپشن کې نه ورکوي هغه یوټیوب چې دی هغه کارېږي هغه بیا خوا دې خوا کوي سیده نو موږ په ګوره تاسو دلته په ګوګل کې سرچ کوئ TightVNC تاسو به ډایرکټ دې ته راشئ ښه باقاعده ده په دې وګورئ کېدای شي په موبایل باندې تاسو ګورئ نو آی ډونټ تھنک سو به ډېر زیات کړئ نو په موبایل باندې به دا صحیح تاسو نه راځي پوه شوې نو هېڅ کار کوئ چې ښه باقاعده کمپیوټر باندې استعمالوي کمپیوټر په ترو باندې به تاسو ټول دا یو آر ال هر څه چې دي ښه باقاعده صحیح ښکاري او غټې به درته ښکاري موبایل باندې ډېر کس چې موبایل باندې I don't think so it's gonna work صحیح ده نو تاسو خپل جوړ کوئ alrighty الله پامان